أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله ومن استر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب يشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب الحق إن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. مقصد سورة البقرة بيان سلور مسائل دے اثبات توحید اثبات رسالت جہاد فی سبیل اللہ اور انفاق فی سبیل اللہ. سچ صورت کے مقصدی مسئلے سلور دی اہم دارن صورت تو سلور اس کی تقسیم دے اولی سسل آتنا پہ کہ اولا مسئلہ بدری و بابن تفصیلی بیان شوا اداود اولی اسی آت دماری 21 کے واپو عنوان دو مضرب بکن سرا دویم ایسا دا آیت نمبر 101 دا ترکیم چی ماں تلاواتو کہ 176 نمبر آیتا پوروا پا دیکی دویم مطلع چی اس بات رسالت دیگا کی دا خوب آخر اکی سوار سے آتون فرد شرک پیلی دویم ایسی مضمون چی آگا اس بات رسالتو پا دفع شبہاتو تسعاو سارا آگا نہ ہو شبہات کم نہ اترادات چی پا رسالت بانواری دیدل داغی جوابون اکول اگر پہ 172 وان اخلاص شو نو بیاد آیت میں یو سر درش پیتنا دا سوار سے آدون پرند شرکی فیلی بانی ہو دکھر رنبائی سے مضمون نمگڑے پاتو اس بات توحید شو خو نمگڑے صرف دا اس بات توحید پہ زیمن کے رد شرکی اعتقادی شو رد شرکی فیلی فاتی شو شرکی فیلی پہ سوار سے آدون کو بیانو چیز رنبائی سے مضمون کامل شن داغی تکمیلو اگو ہے کہ دا سوار رساتونا دا دیو جان دعوت توحید آیت نمبر 163 کی دوبار راوڑا خطرقی ورک پا عنوان کی الہو کم الہم واحد پا عنوان سر راڑا اول کی دعوت توحید او بزربکم پا عنوان سر دلتا پا عنوان الہو کم الہم واحد اول تا پی پیزت دلائلو دلتا پیاتت دلائل اول تا سمرت دلائل فی تفریقو آیت نمبر 22 کے او دید ہے کہ زجر اکا منکرین تھا دا دعوی تھا اکا منکرین تھا دا دعوی پا آیت نوی سو پین سٹھ کے اب یا دا مناکار پیران و مشرقان پیران و مردان لگے بیان ہو کم بیائی ترغیب اکا اکلی طویب تھا او دارنکی دا مشرقان و اگا دلیل دا غیرہ دیو کم کی منگ دا مشایخ خبر منو نو اللہ کا مشاق دینا پویدل اما او کپ پویدل تھا تو آئی علی باندی نو چی عمل انو غلطو بلاتو کل بیا مور پسی دی بیا تطلیور کم بارلی خلا چی تا بیانو کا دینا منی نو تا خفا نشی دا پشتنا پر مثل غویانو دی غویا خبر اوری خلی پویگ نچی ما تا مالک سوئی دار نگستا خبر واوری دی خو پویدل پویا پی نشو دی او دینا ترغیب ورگی بیان تھا جب اللہ کتاب بیان کی یہ اندہ مسئلہ بیان کی توحید خود مسئلہ بیانو لفارہ پاک خوراک پکار دے کم سڑے چھ پلیت خوراک کئی خیٹا کی پلیت خوراک دیم پر اوپر میں تفصیل کو 188 نمبرات کی نو دو پلیت خوراک اثر زرط دی رگ اندکی گیا سرا جڑگ اندشی اگر پاک مسئلہ نشی کولے نو ترغیب اور کئی اکل طعیب تا مومنان تا او دلتا که صرف طیبات و حلال اونو که مومنان خو حرام نخوری کنا مومنان خو حرام سپه خینزیر پیشو میشو دا خو نخوری کنا البته طیب که رکا شک کهی طیب بیا دیتا نگور بیا که فرده که خپل راڑیه و ایداره خیرتی تیا چو نو اللہوی که چرده اللہ دین خدمت که طیبات بخوری
تو ای بات آغا شی تو چه بخپل لاس سڑو گٹی پدی صورت کیاو دو سو وش پیت آیت کی براش انشاءاللہ یایو اللذین آمنو ایا قطان چا تم اللہ مسئلہ دی الہکم الہ واحد آدام امال جدا بلتا رسو انو کولو من تو ای بات مار رکھناکم تاس مندل لیا کنا چرا مسئلہ برسو نتاغی دا پارنم بے شرط دارے چو کولو عقیدہ مکو ٹھیک دعا اوزانم پی پوئے که خود کبر تیرا سے نو کولو من طیبات مردقناکم قرآن دا پاکو آغنا چی ما درکڑی تاسو تا دکا واشکر اللہ او شکر دا کوئی دا اللہ کتاب بیانوی شکر دا اللہ دارش توحید بیانے ان کندو یا تابدو کچری تاسو خواد دا اللہ بندگین کا ان کی لگ دا دی صورت آیت نمبر ایک سو آیت نمبر دو سو ستا سٹو گر چپ پاکی کمشی تا ویلی دی دخ پل لاز گٹ یا دی خان دو سو ستا سٹ یا ایوہ الذین آمنو یا ایوہ الذین آمنو واکسانو تا سم اللہ مسلد دی انفاق آپ انو کی صدر میں سے مضمون تا اشارہ دا انفقو خرچو کئی مانے دے خود دا کھنا چی پمار پدی مار لگول دی انفقو خرچ گئی نمین تو عبادت پاک ہونا پاک کم بھی آگا چی تاسو گٹی لیوی ما کسب تو دا ما کسب دو تو عبادت وضاحتو کہ تو عبادت ششے دے چی پاک پر لازی گٹی دے مولا سے بس لگئی پاک پر لازو آنے گٹی آخوی پا دین گٹی پاک پر لازو یا با ڈریوری کے آو یا با بیلچائی چلے یا با زمیداری کی گوٹ کے لاؤ با کے نمولا سے لو خدا یو نور دی اللہ من شاء اللہ شتے بعد ایک خلق شتے مگا بلا دا آگا شاہ جی سے خبر کر دو دیو بند شاہ جی سے با نبی علیہ السلام یو دل حضرت معاذو کا تو لا سے اثر ملاو کر لا سے کلکو یا تلاس کلاو کا گو تے پراک کر لا سے کلکو
جهاد کو اصدور میشه به تجارت کو اصدور میشه به بیا دا اللہ کتاب بیانو دا پیغمبر سنت بے بیانو او چکر بھی گٹر بھی اگر پہ طالبان اخنو دیسی او اخلاق شو بیا بلار دا غلا تجارت میں اوکا بیا صدور میں جہاد کو بیا صدور اگر صدور میں صدور صدور میں دری اسی اکڑا اجوند عبداللہ مبارک رحمت اللہ علی حلیل بن احمد رحمت اللہ علی وی پخواب حکومت بوی پیسی ورکولی خلیل بن احمد رحمت اللہ علی اگر دا دوی میں صدا امام دے اگر یودل بادشاہ والا سڑے راولی گا دا ٹول تاریخ لکھ دے موجود دے وی با پکاو من دین پروش با سوکو دا اگر نام نشان ختم شاید سوک پی جنم نا اگر کمو چی دا اللہ پا دین پیسی نو بیا قصی دا اگر نوم پاتش شوید ننو مشتخ خلکا من دا ٹول بد نو آئیو ادا چی کم چاوا دای دا پارم بد نو آئیو دای تیو نصیت کو چی بای ماخلی دا اللہ پا دین پیسی
دا هغه زمانې کې د نیمې دنیا نه زیاتې دنیا بادشاه و هارون رشید. نو چې دی را بادشاه بر ښځې بوډا وي مازغه دې خراب دي وي مازغه دې وچي وي دي وي ته خو په ځان نه خو دا دم ماشومه لور ده د درې ورځه موږ وږي وو بادشاه چې واره وخت ور تکلیف ده پی داسې حالاتو واپس راغې السلام علیکم ولې سر راغلې وي موږ خو خبرې ستاسو بیبي واورېدې نو یو څه وایه دا پرې رخصه مړه وي وی اوس د ما تر واده وکړې بیا به نه راځم ته بیا را دور واراغلم ستا پیسې اخلم زه شمه هغه له الله ړونه مضبوط کړو. تو قرآن و سنت باندې چې نبی اسلام وایي لیس منا من لم یتغن بالقرآن زما نه نه دی دا زما وارس نه دی د ده سفارس به زه وکړم من لم یتغن بالقرآن څوک چې په قرآن سره غني نه شي د خلکو نه د خلکو د مال نه د خلکو د اودو نه د خلکو د موټرو نه د خلکو لارو نه د خلکو د جیدادو نه باغونو نه. نو دې راکې ځکه وایي چې یا ایها الذین آمنوا او ایمان والو یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو انفقوا خرجو کئی من خرجو کئی قولو خوئی من طیبات دا پاکونا یعنی بخبال لازد گٹھلی آقا چی مادر کری نو بیا وای وشکر الله وشکر الله معنی شکر دسیشه دا اللہ دا کتاب چی بیانی که
استادانو چې ټول خراب دي په دې بیرتیانو کې بعد خلک شي چې ناخلي په دې باندې پیسې په کراچۍ کې شته بل ځای کې ته موږ ته پته ده یعنې غریبانه نه دي پوهه بدعت بدعت کوي خو پیسې ناخلي درله په دې باندې او بعد موحدین دي چې د موحدینو وایي پیسې پرې ګټي یا ایها الذین آمنوا واقعتان چې دوم الله مسله د توحید ومنل چې دا به موږ ته بلته رسو نو خورۍ د پاکیزهونه هغه چې درکړي مې تاسو ته شکر ادا کوي د الله مسله بیانوم که چېرې تاسو خاص د الله بندګي کوونکي یې اوس بیان کوي د تحریمات الله او طرف پکې رد کوي د نظر لغیر الله انما حرم علیکم المیتۃ یقینا حرام حرم یعنی حرم الله یقینا حرام کړ د حرمه فاعل الله دی یقینا حرام کړی دی الله په تاسو باندې مرداره او غوښه او وینه غوښه خنزیر او هغه کلمات چې اواز پورته کړی شي په هغې سره د فار د غیر الله میته هغه څاروي ته وایي چې هغې کې قابلیت د ذبح کول وي ښه سپي ته میته نه وایي خنزیر ته میته نه وایي پیشو ته میته نه وایي یعنې هغه څاروی هغه مرغۍ چې هغه قابل د ذبح کول وي او دې بې د ذبحې نه مړ شي یا راوغورځي ورغړي مړ شي یا چېر څوک یې په ټوپک باندې ولي هغې نه مړ شي یا څوک په لرګي باندې وایي لکه سورت مائده کې آیت نمبر 3 کې به انشاءالله ذکر شي والموقوده والمنحنقه والمترديه هلته به تفصیل انشاءالله وشي خو یا ورته سټته پایي غورځې والمنحنقه سټته پایي غورځېدلې او پانچ شیر مړ شوی دی څاروی یا میخه دی یا غوا دی یا په خر باندې ولوېده بل یا په ټرک باندې ولګېد یا راوغښت وغیره او حلال نه شه مړ شي ته مومیته بغیر د ذبحې تنه روح وتلی بغیر د بسم الله الله اکبر نه پی تینو وتلی دا روح وتلی یو ودمه او وینه بهیدو کې دمې دې دا کې مطلق ذکر کړ خو دا بل مقید دی په سورت انعام کې ودمه مذبوحا دی آیت نمبر 145 دی غالبا سورت انعام او وینه بهیدون کې یعنی هغه وینه چې سما لالاله په دې شر سره بهیږي اکا باقي چې غوښه کمه د چمړې ستو په وخت کې کومه وینه پاتې شي هغه وینه ارامه نه ده یا غوښه ټک ټوک شي نو دا نه بعضې خلک غوښه وینه دي که وینه ده وینه نه ده ارامه دا هغه چې کومه بهیږي د لالالور وخت کې کومه بهیږي اکا وینه ولی ادخل ساینس هم دا ثابته کړه چې ټولې بیمارۍ چې ده په وینه کې دي د دې وجې ډاکټران وایي د وینې ټیسټ وکړه په وینه کې څو بیمارۍ دي ډاکټر صاحب په وینه کې د څو بیمارو تشخیص کېدای شي ګیار سو نه زیاتې که نه خو وین په وینه کې مطلب چې دا ګیار سو بیمارۍ دي څو شوي تاسو د الله دې حکمت ته وګوره 1400 کاله مخکې چې لاله به کم څاروی چې بیا لالولو مړ شه هغه ولې د لالای کې هغه دګار ته بیمارۍ کې پاتې شوې نو هغه غوښه هغه غوښه کې حل شوې هغه غوښه چې ته وخورې نو ته هغه بیمارۍ راځي الله چې کوم شی حرام کړی دی د هغې وجه دا چې نقصان ورکوي سړي ته الله کریم ذات دی حرام ډېر لږ شیان دي حلال بلا شی دي لیکن کله چې یو سړی باغي شي نو هغه هغه ډېر حلال هغه ته نه ښکاري هغه لږ حرام هغه لکه اوس شراب دي د شراب مقابل څوره ښکلي ښکلي جوسونه دي څوره ښکلي ښکلي د مالټې جوسونه دي د کیلې جوسونه دي د ام جوسونه دي د سیب جوسونه دي د کجوري جوس دی د هر یو شي جوس دی نو دغه ګن څه بس کې هغه خو نه یې خوند شته هلې رنګ څخه بوی د بتیارو په شان دی بوی دی خو الله به نه کړي دارنګې ښه ده نو پردی ښه ده څه ده هغه خو یو ده نو څلور ښځې ته شته که نه څلور ښځې وکړه یو کې دوه وکړه درې کوه څلور وکړه حلالې ښځې وکړه د حلالو خپل خوند بچي به نه درکړي او چې ارام وکړې نو ارام نطفه دې ضایع کړه ځان له یو قیمتي شی دې ضایع کړه او ځان دې ګناهګار کړه حلال ډېر زیات دي او حرام ډېر کم دي نو وینه بهیدونکې حرامه ده ولحم الخنزیر غوښه د خنزیر لحم یې ذکر دا استعمالوي عام طور سره که نه حالانکه د خنزیر هر یو شی حرام دی او د میتې صرف غوښه حرامه ده
واخه راکه بچې په ګدان نو واخه خیر او سیرله هغه بچې ژوندو غلال کنه هغه خورې شي لکه می خبره شو د هغه بچو د پیدایش بچې پیدا کوو دوه وخت مړه شو او تا زر الاله نشو مړه شو او تا زر خیټه او سیرله بچې درته ژوندو هغه که الاله الاله هغه اجازه خورم شي خدا غینه دغه مردان چمړه واته هغه استعمال ولشه دغه کله کوم ګډم راشه دغه ویخته ویخته تلل که غلی استعمال که غاخونه دی غاخونه ته استعمال ولشه او دوکی می استعمال ولشه صرف غوخه نشو خوره البته که چره مردار شو پای په سید په دغه په تیو په تو کې او باندې خوري ولی ای که هغه په تو کې هغه وینه ها او هو سره کوم دی دین دی هغه وینه په هغه پایو کې ګډونه شوی دا وسره پایم خر آرام شو سور کمال له کمال اوس مې بیا لاله جایزه ته مې کو ګرا اوس سوار سو کار مخه قران راغلی سره په سوار سو کار مخه او مې په کې آرام دې نبی ته فرمایلی هغه مې آرام دې دا ولی نګر خو وې نه مې حلال دې بغیر را لاله نو هغه ولی حلال دې مای چې سما دوم ابو دراو باسي نو د چې سور وینه غدي دی غوګونو کې درته پر دی غو دکی پول جړی وته وای کس وته وای ټول وینه دې تراشي نو د لالو ته جې تشته دا وینه هغه ته تراشي نو مای نو لحم الخنزير وي د خنزير غوخه د د اډوکه د د ويخته د د غاخه د د چمړه هر سارام دی استعمالو ای بینا وما اور امر اللہ آغا کلیمہ چی آواز پوتا کئی پشی پاگی باندی دفار دغیر اللہ دیر آکے سلو روکے حس روکا خام میتا دم لحم زنزیر اما اوہل بغیر لغیر اللہ پیشوی ذکر نکڑا مار ذکر نکڑا منګک ذکر نکړه سپې ذکر نکړه ازبرې ذکر نکړه دا وله قران کریم وخه نه خرابې چونکه دا دغه شیان عربو حرام ګڼل دا چې کوم حرام دي دا سپې او پیشو او دا شیان هغه حرام ګڼل دا هغه د کایت اجسو بیانول تا دا شیان هغه خړل مردار به خړه وینه به اسکلا د خیندور غوخه جهاز ګڼلا د بابا منخ ته خوډیر اخوردا لکه د بابا منخ خوډیر اخوردا نو دا حرام اینه ګڼل نه الله په حصر سره انما تذکر انما په حصر سره په تاکید سره که حرام دی ودادی بس چلے ته هو مسله هغه بیانو چې د ضرورت دی چې ضرورت دی دا نه چې ته په نور شروع کې چې شراب ډیر خراب شراب ولې خلک یې حرام دي شراب او اسپې د سپی فورمات بیان کې هغه فاطم خلک نه مانی د بابا منخ ته هر کلا له غنی د په دې بارات کوا چل ته خی یدي اته وخت مله کو ځان ته تاسو وخت قیمتي دی تعالیم تر پیغمبر واره ته توحید بیان کړي ملک توحید ضرورت ته او رد شرک پر ملک د رد بدعات او د سنت دغه د رد رد رواجو ته د په نورو مثلو کې شروع شو مو رئیس داسه کې تر پیغمبر واره ته که تاسو کې کته د يهودانو ایجنټ دا مثلا خو يهودانو په کولې پر نورو مثلو کې باندې ختی وو ته دغه مثلو کې چې سو دغه انسان اول مکلف د ایمان دی ایمان په گنیشته تو ته دا نور حرام او حلال مثلا بیان دا وت بیان کوي چې کوم کې هغه د ایمان د وتو خطر ده وګوره به ترتیب ذکر کړی یعنی به ترتیب دی او دا حرمت په دې کې به ترتیب دی ښا میتا په دې حرمت په نسبت د نور کمو ځکه دا خو حلال خو ساتنه په بل په بيد حلالي وته نو دا روبا کړه دې حرمت کمو وینا چې کوم دا دې حرمت لږ زیاتو ځکه دا وینا چې کوم ده نو دا نقصان خو په دې کې دا په مردارم دی چې عامه چې به کوي نه پاتې شو
عربین نه زیاد حرام چې کملی لحم خنزیر نه لحم خنزیر نه زیاد حرام د بابا منخ ده. د دې وجې علما وایي وایي که یو سړی په مستور غپاغښه بیان کوم وروسته بیان راځي د هغې دا حرمت په دې کې بېترقي راوسته. ابن سعد رحمة الله عليه طبقات کی ذکر کئی وی دادری چوی دادری رو بانی میتا دم اخیز دا پا باز دنو کی دادری وڑا لالو پا باز کی دادوا لالو پا باز کیاو آداما اوی لبی لغیر لالا دا پتول دادم بابا نوال تر نبی سام پتولو دنو کی دا حرامو پتولو کی حرامو دا ولی اگر نور چکنوی دا غیر دا غیر تعلق دا عمل سره دا دیدی تعلق دا قیدی سره دی د دې وجې که یو سړی مردار خوري او آرامې ګڼي دې کافر کېږي پېنه. دارنګه وینه خوري خو حرامې ګڼي ځان ګناهګار ګڼي نو کافر دی ګناهګار شه. کافر که د خنزیر غوښه خوري خو حرامې ګڼي ځان ګناهګار ګڼي نو کافر کېږي پېنه. او که دا د بابا منښته خوري او ځان ګناهګار وګڼي دې کافر کېږي په دې باندې. ها بلا ضرورت غواړي او که ضرورت وو نہ بابا مان جائز کی دیکھ ان شاء اللہ تفصیل رہا تھی نو دخیر وق والا رام اخڑا دکھ ادا بھی غیرت ارے ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ عدۃ الصابرین کی نکلی دی ویلے تھا فی البہائم لوتی سواہ دخیر بات شروع دے لے تھا فی البہائم لوتی سواہ په ځناورو کې د خنزیر نه سوا بل لوتي نشته د نر په نر باندې خیږي بل ده کې دومره بې غیرتي ده چې د ښځې د هغې وشي نو بیا نور خنزیر هم پسې راشي راشئ وایي زموږ مېلمانه دی د ښځې خوري که نه دا خنزیر دي نو خنزیر ورته ولاړئ یو خنزیر په نمبر راځي په لنډ کې ورته ناستي انګریزان هم دغه شان دي ولې د خنزیر غوښه خوري د دې اثر راځي په سړي د حرام اثر راځي په بدن باندې نو چې د خنزیر غوښه خوري لیواتت به پکې راځي خامخا چې د خنزیر غوښه خوري بېغیرتي به پکې راځي هغه سړی ډېر اوچت ګڼل کېږي چې د هغه د ښځې پنځه شپږ یاران دي او یو ته سوی بوای فرینډ د کم سړي د لور چې نه خلاص یاران دي هغه ډېره مشهوره جینۍ وایي زما لور وایي ډېر اوچته لس دغې دي وایي بوای فرینډ دي دا ولې ای د خنزیر غوښه خوړل ده د خنزیر غوښه دا کمار وکړه زموږ په دې ملک کې اوسه خنزیر د غوښې دی چلی راچلی په سشیانو کې یا ویني ځکه زموږ په ملک کې بېغیرتۍ ورځ تر ورځ زیاتېږي ورځ تر ورځ زموږ د کالج خلاف نه یو د تعلیم خلاف نه یو خو د تعلیم دا سیستم چې کوم دا غلط دی چې په دې کې بے حیائی ډیره ده بے پردگی ډیره ده او چې کوم جینۍ ده په پرده کې ځي بالکل او یا پلار یا مور یا ورور ورسره ځي ده خو که داسان یوازې ځي راځي دا ټیک نه ده ډاکټري کې کوي او بیا هلته استادان دغه دې سړي دي نو ډاکټران کې خو بیا ډېرې فلیتې دي بیا د سړي ډانچه پرته یو جینکی هلکان ورته یو ځای ناست یو بل ته اشارې کوي دا پکې شی دی هغه پکې شی دی او دا پکې شی دی او جینکیان ورته ګوري خان دي او بلته او هلکانو ډېر پکې نور کیسې هم دي خو هغه ویلی نه شم په خولې به درراځي چې څه دی کوي او بلته په دغه کې ډاکټری کې ډاکټر صاحب تا ته پته وي تا ګوا کوم چې قیامت کې ورته بیا د جواب ورکوي الله را ځکه مونږ ته پوره مونږ ته پرېکړې کوي نه شو مونږ ته چې کوم دی په علم الیقین سره خبر راغلی چې دا شان کېږي عجیبه عجیبه په جیب کې خلکو نه څه شی ور وغورځي جینکو له هغه چې وګورو بیا کنځله به نه کوي دا ټولې کیسې دي دا ولې د خلکو
نو خبر تو به وستا نو ګناه نه بچ شي ان شاء الله الله به معاف کی ا سروې متعین کړي نو چې دا سروې نه اغستو په پیسو باندې انو سروې حرام نه خو کو سروې اغستو یا د کور به سروې باندې چې دا سروې اوس هغه سروې که حلال کړه نو دا په چا خوري نه دا به ځمکه کې خخې په سپی به نه خوري او کنه چې حلال شوی نه ژوندې نو په ځنګل کې بیر پری دی چار کسار کچاو خوڑا او که ازمارو خوڑا که گدارانو خوڑا گردی دی باسا وما اوهیل بیل غیر اللہ او آگا چه او آگا بورتا کریشی پا حقی من پوتاوا عدیدیا کی ذکر کئی سپا نمبر چپن کی ویہار کی بذب خی جانوار تقرب لغیر اللہ نمائد ملعون است ارزوک چوئی پس ساروی بانے ساروی دا غیر اللہ پا نم بانے مقرر کی نو دا سڑے ملعون دے خواہ در وقت ذبح نام بگیرد نام خدا بگیرد یا نا ذبح وقتی پا بسم اللہ وی اللہ اکبر کوئی نویس خبران یو شده جرا کی چون شورت دادا کل چی دول شورت ورکری کی این جانور برای پلان است دا سارو پلان کی بابا دے نو ذکر نام خداون وقت ذبح فائدہ نہ کرد دا خدا نوم دا ذبح وقتی چی بیا بیوائے چی بسم اللہ اللہ اکبر دا فائدہ نہ ورکری چی آ جانور منصوب با آ غیر گشت چی دا سارو دا بابا دکڑے دے و حبوسه در او پیدا شده او پلیتی پلی ساروی که در نشه چه دوه چه دا دا بابا منخ ترا دا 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 پلیت کلیمه چه دا دا پکی در نرا حبوسه در او در وی باشد پیدا شده حبوسه در وی پیدا شده
في علم الروايات صفحه نمبر 185 كليكي فنت كشته رسول سلمان فارسي رضي الله عنه حديث ده ذكر كاي ده ابن شهاب ده ذكر كاي وي حضرت مزل حضرت سلمان فارسي وي كي نبي اسلام فرمائلو دخل رجل الجنه في الذباب ودخل رجل النار في الذباب یو سړی د یو مچ د وجې نه جنت ته لاړ شه او بل سړی د مچ د وجې نه جهنم ته لاړ نو قال وکیف ذلک یا سلمان خلکو ته یې سلمان حضرت سلمان دا څنګه چلو نو قال مر رجلان علی قوم لهم صنم نو دوې کیسې نبی اسلام نه شروع د طرفه شروع چې د یو دوه تنانو د یو قوم یو درگاو بودخانه و باقی تیرل ولا جوده احد حتى اتقرب له شن او نشه با تیرده داغینا یو تاری تبسو جبی زیارتونو تا سپیسینو گردو علی نو فقالو لی احد ما قریبا نو اگا منجوران ایو تاوی سپیسینو گردو نو قال لیتا عندی شن لیتقربو ناغو آدم از آتشیه خو نیشته شده بابا تا غرده ما قالو قرب ولو ذبابا آغا وی او غرده اگر چی او مچی او غرده ناغا داد اگر اومد چودی ساتی ور غرده فقرب ذبابا ذبابا تا غرده فخلو سبیله ناغو تا ایزا تطلیشه نفلم ما مات نبی اسلام اید داخل النار کل جی مردار شا جهنم تلاره ای مسلمانو صرف د مجد وجه عقیده د عقیدی د وجه نه تله جهنم ته لاړ وقال الاخر اغبلت بیا وی چې قرب ولو ذبابا هغه ماته ما سجیش ته قرب ولو ذبابا قال ما كنت لا تقرب شيئا دون الله عز وجل هغه زه خدای الله نه بغیر شیب چا ته مجد نشي شیب مجد وړک ما شم نه غردم فضربو عنقه عند غفر تغيو شهيد كفاد خر الجنة نتي غاد مرش نجانا تلا دا مثلا إجماعي دا خانا دا دي عند الله تفسير قرطبي ملي دي كي دا علانا بغير دا برچا بنون باني آواز بيوش غا مردار ري ابن كثير ذكر كي تفسير خادم ذكر كي تفسير مزاريم ذكر كي تفسير مداركم ذكر كي تفسير ابن عباس ذكر كي تفسیر المعانیم کړی دی تفسیر تسهیل ابن جزی رحمت الله علیه تفسیر قاضی ابو سعود رحمت الله د ترکو لوی عالم دی بهترین تفسیر دی هغه هم ذکر کړی چې دا حرام دی فتح القدیر شوکانی هم وایي حرام دی دارنګه زموږ د فتاوی د مجمول فتاوا د عبدالحی لقنوی دویم جل کې 242 صفحه او دویم جل کې 303 صفحه دا الله نه بغیر د بل چا په نوم نخت دا ناروا دي د ابن الحمام کتاب بحر الرائق دویم جل 298 صفحه کې ناروا دي مئات مسائل د شاه اسحاق رحمت الله علی و او یا صفحه وی ناروا دي په تو رشیدی د رشید احمد ګور رحمت الله کتاب دی صفحه نمبر 108 او صفحه نمبر 418 کې اغلی کی وای جو جانور غیر کے نام کا ہو اس کو اسی نیت کے ساتھ ذبح کرنا بسم اللہ کہہ کر حرام ہے جلال بل پنوں کڑے دی تو کہ بسم اللہ پیدا حرام دے اور جانور حرام ہی رہتا ہے ایسے جانور کو ذبح نہ کرے دارنگے بتاو عزیزیہ خمونگا وقتی ہوئے شامیم ذکر کری دی دارنگ امداد الفتاوی دا اشرف علی تانوی کتاب دے دویم جل دریسا و دری پانزوس دویم جل دریسا و پیزا پانزوس کے ما سشتے نو اغم ویدا دا غرلا پنو مانخت ناروا دارنگ فتاوی علمگیریم ذکر کردی پہلا جل 171 صفحہ کے دارنگ در علوم دے فتاوی در علوم دے باند دولسم جل 121 صفحہ کے وی حرام دی دارنگ دولسم جل کے 139 صفحه کې یو کم سرویخ یو سل او یو سل سرویخ کې په دغه جلد کې دولسم کې ذکر دی د پیر مالکی کتاب دی د عبدالوهاب صاحب دا نه
تاسو پوه شئ چې کوم حرام دا شیان حرام دي. موږ خو خیر تاسو پوه یم خو تاسو چې موږ ټول علما یې بیانوی یې نشي بار تاسو دور اوږدو ته حاجت نشي بیانول ته چې څوک یې مني یې بیاسې مني چې نه یې منتو ته ټول ارته بیان کړ څه فایده. هسې اوږدو خبرو ته خبرې اوږدو یمه لنډې کوئ تاسو چونکه علما ستاسو پاره موږ اوږدې وکړه نو کسان د دور اوږدو ته حاجت نشته بس په لنډو یې پوه کوئ څومره چې تاسو یاد یې کړه دور ته وایه لیکلو نه ته وایه ځکه لیکلي دي غوږ ته دي کوم سړی چې لیک ته ګوري وایي نه هغه له هغه غوږه پورې دي اړه ته نه کوزېږي او کوم چې د یاد یې نه وایي هغه د زړه نه اړه ته دي بل هو آیاتم بیناتم فی صدور الذین اوتوا العلم سورة عنکبوت کې راشي راځي دا د سینې نه سینې ته دي نو چې د خولې نه وایي د لیکل نه وایي دا شان دا د خولې د غوږه پورې دي اړه ته نه کوزېږي د دې وجه کوم سړی چې لیکلو نه سبق ښایي د هغه نه څوک نشي زده کولی دا سیات کی نو لڈ لک خیا خیر دے لکل نہ بخیا بس یو کچ پیاد وان تا تو تا تو بھی ادی گی علی کل نہ چوائے نو شل کا نہ دم بیان کا اور دیر خلی ما تو معلوم نو میں نہ خلا علی کل نہ وئی علی کل نہ وئی نہ رئیس ای دا سادہ قران مجور کہ یو ٹک ہم نشی ویل بیا او کم خلق چے سادہ قران مجور نہ وئی نہ گئی تارتی ادی ما مخ دی جمعات کے درس کو ما بد زان تر اس چے نوڑو دا خلاصی به ما ټولې دغه شانتې یادولې حدیث به ما یادوله ځکه د فقها اقوال به مې یادول په یاده باندې دارنګې د مفسرو اقوال به عربی کې ما یادوله دې جومات به ما درس کو کلي کې چې ما درس کو جومات کې هلته به ما ځان سره نه وړل جومات کتاب ما باید قرآن مجمع لم یو راړی نو هغې ما الله فاده راکړی چې ما ته ډېر شیان یاد دي دا په یادول نه یادېږي دا چې په یاده باندې بل ته وخې بیا سړي نو فرمان است را غیر باغینا نادو کی محتاج شه پلوگا کی خو غیر با نو دے نا فرمانی کہ ان کے دل اللہ او نو دے زیات ہے کہ ان کے فلا اسمع دی نشتے گنا فدوان دی چ دین اخری او دو کما بخری منگا وہ وقتی وجدا دا حرمت بدی حرمت بدی کی بترتیب دے بترقی دے میں تک حرمت لکم دے دا پر نسبت وینی اوینه که حرمت کم ده پر نسبت ده خیزیر ده پر خیزیر که حرمت کم ده پر نسبت ده بابا ده منخته و چه سالور آنه پراتی اده لوگی مری چه بلی شه نشته اده مردار نبا پا قدر ده حجت دخلی خو غیر با این پا داسته حال که چه باقی نو حلال نگرنل گره حرام به گرنی اده حرام به گرنی اخری به که حلال نگرن بیا کافر کی گی پی که فرق میتانو نوینه ده اخری پا قدر ده حجت نو که وینم نو د خنزیر وخه د بابا دې پروتو د خنزیر د وخه نه په قدر د حاجت خوړی شي خو د بابا منخ ته به هغه حالت کې خوري چې دا مخکې درې واړه نو بیا د بابا د منخ ته نه په قدر د حاجت غیر باغ یعنی حلال به نه ګڼي ولا عاد نه به کور ته راړي ځان سره علما علي کې ځان سره کور ته نه راځي خوړ دا ده نو نشته گناه پا دوانه که یو خرام این الله غفور رحیمه یقین الله ده با خود که مروبان او زجر رو که آقا چاہتا چیزه هل هل ونوات مثلا نبیانه مکه زجر رو آقا چاہتا چیزه توحید سنت نبیانه آت نبر ایک سو اون سٹ که در در زجر آقا چاہتا دک کشان آیا تو آقا چی ده هل ونوات مثلا تا معلوم شو تا ستا او نی بیانه یا مولا سے بخبر پیر سے بخبر یا جنگ بجور شی نو واو را گوار خوصا ان الذين يكتمون ما انزل الله بشكاكان چې پټي آغا مثلا چې را لګل الله من الكتاب د کتاب نه د هغه ورو مثلا ويترون به ثمن قليلا او ورکه په دې باندې په دې پټولو باندې به سبب کتمان به یعنی به سبب کتمان په سبب د پټولو دې مثلا دنیا لگا مثلا د کنه بیان نشي بیا وسو سره کینا نو ګورا مخکې سو سوی ذکر گرامو سلورو سلورو پر کمی ہو موحل کنا پلی تو دیر کنا دا پینزم دے جسات وی دا داگی دا بابا دا مانس دنم دا چی پر مثلا پتک را پیسی واقع سی دا خیچ دا وردو لی دا داگی نم زیادت آرام آلا دا پر پینزم دا کر کر کرا ویش ترو بی سم قلی دا اولای کما کانا ما کانا ما اولای کما ما کلون پی بوتو سم دا خلق نہ ڈکی دئی دا اکلا سے لچے فی راش نمانا ڈکول خواب یا خوراک نہ رہے ما کلنا فی بطونم دا
دا خلک ما کله نه ډکه په خپل خېټو کې بيد اور نه اور اور خېټه واچو ولا کلم الله خبر به نه دي تر الله یو صدا ما کله په بطونم الا نار یو دوی ولا کلم الله خبر به نه دي تر الله پرادکان خبر خو بتر کوي خبر د غضب بي د رحمت بني دوا ولا ذاك ابن وفاك دي داخل اقر دي لونا دي طول مدار رسول الله كار الله وكاي دري ولا هو عظام عليم ادي لا عذاب دردناك دي اولئك الذين دار كسان دي اشتروا الضلاله كي غرق غمراي غراي سوا مساله پټول پی سي پی گټل بل هدا په هدايت هدايت شو بيان بيان نه کو ته په بيان باندې غمراي غرق ظالم دي والعذاب غرق عذاب بالمغفرته په بخنه باندې عذاب سو چې مسئله بیان نه کړ عذاب خوښ کړ او که مسئله بیان کړ بخنه بات شو بخنه و نه کړ ظالم بچی هر څه به ته الله معاف کړو چا چې مسئله حرمت بیان کړه کلکه الله به ته هر څه معاف کړي کوم چې حقوق الله سره تعلق ساتي حقوق العباد خو نه معاف کېږي په توبه هم نه معاف کېږي نو فما اصبرهم نو ما استفهامیم ده نو سشی کلک کری دیل پور با پا علا نار علا اکل نار نو سشی کلک کری دیل پا خوراک دور بانده استفهام ده سشی ده سشی ده خیر ده خیر ده جواب تور کو کنه وی خیر ده و پا خیر ده بلا دوی بوده وی پا وی دین دا لطول خراب که دین روان که پا خیر ده نست من دین وای ٹھیک که ستا دین خراب کرده ستا دین خو خیر ده عرصه که یا ما تعجبی ده واح سور کلک دی ده خلق پا خوراک دور وان ظالم بچیا سور کلکی وی چی اور خوری ظالم ها پا دین بانی گاتی ذالک بیان اللہ دا سلور سزاگانی پا دیو جمان چی اللہ را لگلو قرآن بالحق چی حق کارا چی حق کارا چی دا حل ورمان مسئلہ بیان شی و این اللہ زیان تازو تلقو پیل کرام ابیش که آگستان چی خلابیو که فیل کتابی پا کتاب دیل پا مسئلہ دا حل ورمان کی و این حرام آگا دا چی دا بابا نم پی والی را لیو علالی وقت کی آنور خو دا علالی وقت کی نینو خیال جایده دا کنا او تفسیر احمدی لیکلی دی کنا و تحضیر احمدی چا لیکلی مولا جیون کنا مولا جیون غریب آخو ساده سڑو آخو دا سڑو چه دا اورنگزیب استادو نیو دالی خدی تار جنگو کنا خدی وطای زا دستار باچانم نوی نیاری که وی نا اوز بزی وی خواد دا آدم آلارو بارا باچا آلارو یو پرتون پوچ خورا کن وی سکه وی مرا پکار بنه که داگه تا سوبادار تیزه سر پرتون اولی که سر لار شد وی را دیم آن پسی چه وی دن یو کور دادن آوی راو دا راو دا خلق تیو راو دا چه بیمان دی معلوم شد آو دست سرم آ بیٹی ده دا بیٹی ہو دا بیٹی نا دیدی تر آگلو دا گویانو پا گاڑی که نا اتا نیوار کرده وی نیم روپاین نا چه کش شن آگا پستن وی سکه وی بیادم آن بیٹی تا کنا یو زما په څو دی په سادور نه وا دا خو وخت دی بیا به کې نه سا نو اپاس لا خو ته ته چې ته دې ته یې خدي په سادور نه راوستو اره ما یې بیا به چرته ورسم کنه مفت مفت سورګ او دا ساده سره یو دلې اور خلق و سر بیا ساده سړي سره خلق وټو کی کوي دې دې لوی علی ماسه معمولی علی نو او ساده ډیر ده نو یو دلې اورنگزیب بادشاہ دغه جوړ کړ پل جوړ کړ د اوسپنو لکه څنګه دا اټک دا پل د اوسپن لیدل چې ګاډې په تیری ریل ګاډې د کشان ته یو شپه کسانو هغه وی را دی مولای صاحب تیرېد جوړ لاړ هغه دغه ته اړم شو هم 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 دی ته څنګه لکه وای دا پل باتو وسره وی پیسی را ته ختمې شوي دي ځان دی خردم ای مکوی کنه بچو په دې باندې بادشاہ ډېرې پیسې لګولې دي اوی دا ګور څور وخت کې دوه درې کاله کې جوړ کړل اوی تاسو دا وغواسي ای مو کوي بچو وی څوک نو موږ سره پیسې نشته وی پیسې به زه درکم وی څور غواړي وی مثلا لزره وی ښه تاسو کینئ
لړ خو د موږ وګورنو کې ته موږ دیو نو بیا موږ د ټول لړ وې نه ستاسو کړم لړ بادشاہ ته یو لز روپۍ راکا وې سره مړه راکا کنه نو دا شاګر ما استاد ضروري وې راکا مړه وې ته څه مطلب راکې دغه ته خدانجی نه له لز روپۍ ورکې نو را راي ته ورکړه ایوه ته وې ته خو موږ نه کړه نه را شرطه وې کړه ته موږ دا وګورم ګو باز وخا ایوه خای لړ بل بچا ته ما خو پرون ډیر لوی کار کړی کنه تر لوی نقصان نه ملک بچ کړی څه نکړي هغه پول ته نه روړی پروس کار لیا وی ته شپه کسان راغلی هغه اوچتو انو ما وته چې موقع کړه هغه بچا جوړ کړی دی انو هغه وی چې نه ته موږ خرڅه نشته ما یې څوره پیسې ملګري لس دره ما دل در کومه دل نه راړه نو تا را راکړی وی څوک یاره ما ته ویلی چې موږ نه اخلي وته ځکه که ما نو واده بیا به وباسي بیا به تاسو ته تقدیر کړي دا دا کتاب تفسیر احمدی نو هغه او بیا هغه بیا بل کتاب کې و ذات هم کړو چې ما دا غلطی شو کېدې چې په کې دسم کړی دا ته خبر په کتاب دسم کې قران کریم ما اوهله ذکر کړی دي وګوره په قران کریم کې مور ته یو دل حرام ویلي دي مور ته یو دل حرام ویلي دي او دا مثلا وزا ذکر کړی دا اب تک وره دي کنه نو وزا ذکر کړی مطلب روزانه باندې رات کې لکه د مورغ حرام والے خرچه ته معلوم دی خودی ته تو کرام نه وای د بابا منښت ته وای خورده خورده ته وای خورلې شي وای شي وای دا بابا خورده دا بابا غول دی چې خو خورې شي غول شي کنه قران کریم دا ذکر کړی په پدې صورت کې ذکر کړی دا ورپسې تر دې ماده وګورل لږ به وګورو لږ په خوند وایو مړا تم خو نه لګا ما دې دوه درې منټه په لګو نه دین بعد اوس به خلی آسان شي ها تا کدي په لږ ګران وي اوس آسان شي آر د ورتین وګورې حرمت علیکم ما تقدم ولحم ولحم الخضر ما الا لغیر الله دوه درې شو پدریم دل باندې اون پدې صورت کې آیت نمبر 9 وګورئ لس کم سل والا آیت یا ایو الذین آمنوا انما الخمر المیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان انصاب بابا درگاہوں ته وړل سودر شو درېدا په څلورم دل باندې سورته انام وګورئ آیت نمبر 121 ولا تاكلوا مما لم يذكر رسول الله عليه امخری دا نه چې یاد نکړي چې په ونه نوم دال غیر نوم دال غیر الله نوم کوي هغه څه شي او نو یقینا دا شی لا فسق ګند ګند دا کله الله دا د غیر الله نوم ګندګي په ګند دا شی خوبته در وسه ترات کړل لا فسق دا ګند ګند شیخ نه فسقی خو مردا ګن په ګنان شه فسق شه وان الشیاطین قنا شیطانا خامخا وسوسی شه خپل دوستان ته لجاد لون کې جګړه وکي تا اوسه هو ګور وې با بابا خور دې ته غلوې چې جګړه وکي تا اوسه وان اتا د دې په تو ته ګور الله وان اتا تموهم او کتا تو امان له شیطانان د دوستان سره کدی ته دی غولو نه وی دا نو یې کوو خړه سور سخ خلپاز دی کده بابا دی منست ته دی غولو نه وی ان راوړ ان تاکید کوم جمع د مزید تاکید مشرکون جمع مزید تاکید لا په پاس داخل دی سلو تاکیدات شو انکم لمشرکون یقینا تاسو مشرکان یا الله ډایرکټ پتو شو دیو د دیو باندې نو پتو نه دا نه د پنجشیریان ده نه وابیان ده الله فتوا کړی په سپین کاغذ دی نه که په قرآن کې چې وایي اطاعتموهم که تاسو ومنئ د دې شیطانانو د دوستانو څه معنا یې تا مسله بیان نه کړه واوره آیاتو که دې ته دې غولو نه وي نو انکم لمشرکون یقینا تاسو مشرکان یې څو ځل شو څلور ځل پینزم دل بانے بیا پا دی سورت کے آیت نمبر 145 کو گرد قل لا اجد بما وحی علیہ محرمان علا طائم یطعمو
الا ان يكون ميتا دانا او دم مسؤول ذلك دم كي قبل مقيدك هو مسوحا سرا او دم مسوحا يا بنا بيدون كي او لحم خنزير فانه رجس داد غند او فسق ديا غفلت شي شي غير الله نوم غندي بو كده نشي كي اوهل لغير الله بي جواد بور ده شي باغ ده فار غير الله باغي فمستورا فمستورا غير باغ ولا عالم فإن ربك غفور رحيم. سو شو؟ سو دي نهر الغوري تاسو هات نمبر 115 انما حرم عليكم الميتة بشك حرم كل الله فتابع مردارا او وين بيدون تيا وخاد خنزير او آغا كلمة جواد پر رجید پارده غر الله پاگی کل شیو وی لگه سور دی انعام کی شیو وی او دل پسور بقره کی کلیمه ویلا اگه شیو مرام دی و کلیمه مرام او دل تکم کلیمه دا او رام را اگه کلیمه رام کری اللہ اگه کلیمه جواد پر رجید پارده غر الله پاگی ونستور غیر آباگی نازو چی مختاج شو پلوگا کی خو پدا تیار کی چنو دے نا پرمان دا اللہ نی حلالی نگڑن او نو دے زیادتی کن کن اللہ بخون کے بربان دے شپاک دلشو پو اوم دل با صورت حج گو رہی دا جان صورتا آیت نمبر که پرستی پنومی که ده بابا پنومی پا مستورا نا غیربان نواتو که مختاج شو پلوگا که خو پدا تیال که چنو ده باغی ده اللہ حلالی نگرن او نو ده زیاده کون که خیٹه پی نڈا کول بقدر ده حجتی خوڑن
ایا کور ته نه راغلل نو نشته ګناه په ده باندې بېشکه الله بخونکه مهربان ذات دی بېشکه هغه کسان چې پټوي هغه مسله د هېلوم چې رالېږل الله د کتاب نه او غوره کوي په دې پټولو باندې دنیا لږه ورکه مسله بیانوم بیا به چاندي نه راکوي امامتی به مې لاړه شي نو لایق دا خلک ما کلونه نه ډکی دی په خپلو خټو کې بېدور نه امامتی پیسې چې واغ دکه را اور خټ ته واچو دې وجه مثلا نه بیانې چې امامتی به مې لاړه شي بیا څوک پیسې نه راکوي او خبرې به ونه کړي تعالله خبرې د رحمت پر ورځ د قیامت انا پاکی دی اخلاق رضی اللہ عنہ ادے لے عذاب درنا دا کسان دی چی غور اکرا گمرائی انا مسئلہ پٹھول بل ادا پیدا تھی انا مسئلہ بیانون او غور
برائی دور کی میں ہے.